بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون مقصد سورۃ البقرہ بیان دا سلور مسائل دے اس بات توحید اس بات رسالت جہاد فی سبیل اللہ انفاق فی سبیل اللہ سورۃ سلور اس کی تقسیم دے اول ایسا سل آتونا دا پا اول ایسا کہ اول مسئلہ جہاد اللہ والے ثابتول دی دا بیانی او دا پا درو بابون کی تقسیم دا ایسا اول ایسا شل آتونا وا پای کے بیان شد آغا درو فرقو کم چی مخی صورت کے بیان شد اجمالا نزل تا تفسیرو دویم باب دا آیت نمبر 21 49 پورو نور لسا آتونا پای کے عام خطاب و عام خلق ترغیب ورکو دا مسئلے دا منور دا توحید او توحید بیانو پا عنوان دو بودر بکن پای پیندو دلائل او سامنات دلائل فی تفریق را بی آیت نمبر 23 کے سرور خبروی یو اس بات در رسالت او دویم صداقت در قرآن او دریم دلیل وحی پا اصل دعوی او صدورم خبران مطالبه دلیل منکرین فای لم تب عدو سارا زجر منکرین دعوی تا بشر لذین آمان سارا بشارت من کو دعوی تا ان اللہ علیہ صحیح نمبر 26 کے دبا اعتراض اعتراض دعوی چا دار اللہ کتاب نرے کدار اللہ کتاب بین پا دیکھ ودا وڑی وڑی خبری دا وڑو مثالنا دوور دوور دوو جواب منگو که اجمالاً چه مثال دا فارد وضاحت دیو مسئلی وی مثال پخپلا بزداد مقصود نیچ سڑا پک غٹ وڑو که گوری اس دا غا دیو مسئلی وضاحت که پوڑو کشی کی گئی که پاڑ بان کی گئی کوششن البتا پا دی مثالون سر یوشی کی گئی چه دا بیمان دا ایماندار پر ایماندار چه وی وی ان الحق مربیم اب ایمان چه وی ما زراد اللہ بیادا مسئلہ بیاد آیت نمبر 28 کے فتح قرآن باللہ سرا کونو سلور نعمتونا بیان شو یو نیش نمیشتر کرن کے فتح قرآن باللہ دویم دزمہ کے منافع مطالع پیدا کرن کے فتح قرآن باللہ درہم ستا تا سمی معزز کرن پا ملائکو بانے پٹول مخلوقات حتی چی ما ملائکو تا چی اس جدو لے آدم نو کے فتح قرآن باللہ سلورم نعمت ستانی کنا دا شیطان پا لم سبانے داغا پا دوکے باندھا دائے پوسوسے باندھے لغزش شو نام آم اتماب کو نکے پتہ کرن باللہ آیت دوبار 38 کی درگی ور قرآن تھا فما یتینک من یهدان فمن تب یهدا فلا خوفن علیہم ولا هم یحزنون ترغیب قرآن طور کو اس بشارت مور کو چہ سو قرآن تکے نا اس مطمئن بشی لا خوفن علیہم ولا هم یحزنون دا درجہ دا ولاد دا اللہ ولی بشی دا اللہ دوست بشی آیت نمبر 39 کی تخویف اور منکرین تھا دو قرآن چاہے اولا کا صاحب نار فی اخالدون بے آیت نمبر 40 نا درم باب شروع شد تر آیت نمبر 96 پورے پہ دیکھ خاص خطاب دو نترالی خاص کر دی تو سو وجو نا یو دا چلے پیغمبران و اولادو دویم دا دی ایمان دعوے کولا درم دا علماء و کتاب والو تو دی خاص طور سر ذکر کرو دی تو تخصیص بعدت تعمیم اولی عام با خطابو کا نور 21 49 نور سا تون کن وی که بنی اسرائیل خاص کرو چی کاغی نمانی عام خلقا دا عربو امیان نمانی خیر دا نور دنیا امیان نمانی خیر دا دا قرآن تا سو خیو من نیتا تو پا دا اللہ پا کتاب عزت من شویه کنا تا سو پیغمبران و لکھا منگا وو چلا که نور خلق قرآن تا نکی مولیانو تا سو خپل بچی راو لگه کنا سیدان تا خپل بچی که نوی قرآن تا سا سو پدی بان عزت منشی وی نو پدی خطاب که شپق خطابات دی خطابات دی تخرونا خو اول رکو با طور تمهید و دا آیت نمبر 40 نتر آیت نمبر 46 برداو آیاتونو پدی که تمهید و اپا تمہید کی دری فریتے یہود بیانو لے یو تحریف آیت نمبر بیانی کی بولا تل تو حق بالباطل حق باطل گڑھوڑا تحریف دے
او دویم کتبان ده حق و تک تم رو حق دی که اشاره ہوتا او درم ترک عمل آدم رچواز که اتا امرو الناس بالبر و تان سانان تو سکو مان تو تطور کتاب دا دری فریتای ویچ حقیقت که داد یهودیت دری اصول دا اغی مقابل دری خواصاب دا مومنان وی بیانول چه کل داشن خلق پیداشین تو با دی رت که دی گندون و خلقو تخکار که ان پتا با تکلیکو نرازی پتا با فتوی کی گی تا با حکومت نیسی تا با خلق بیزتا کئی نو تو با صبر که وست آئینو بی صبر یو صبر درم صلات موز بڑی ریر که درم ایمان پی لاخرہ درم ایمان پی لاخرہ دا حقیقت که دا حقانیت اصولی چه تکلیفونو که صبر کول او موز لا زور رو کول که موز سره خوڑا مضبوطی که سڑی درم دا اللہ امداد راسی او دا طول کولن بکی دا آخرت دا پارا تردی زمان سبق ویلی شویلی دا چاچا تیاد دے بچه دا مو یاد کن بیا ارت یاد دی زمان لگرو رو رو وانگن دا نور کار دیر تیز زمان خدا پیرده لگرو رو زمان چه ذهنم واقعی بیا بزو تیزی گو بیا انشاءالله وقت و دا دی رانا یا بنی اسرائیل دا دی اعاده اکڑا اعاده مان دوباره راوڑا دا فارا دا تاکید ا دفار ترغیب ترغیب شوق شوق پیدا کو تاکید دفار چې دا خبره دا تاکیدی ده یا بنی اسرائیل اے اولاد دا هغه چا چې هغه اولاد هغه بنده د الله نو بنی اسرائیل دا خود الله د بنده اولاد ستاسو بابا خدا الله بنده او تاسو د بل بندګي ورې کو دی کی اشاره دی تا نو فار تاکید را دفار ترغیب راوړو یا بنی اسرائیل اذکرو نعمتی یاد کئی زمان نعمتونا مخیو ما اذکرو نعمتی آت نمبر چارج کر منگو نعمت مفرد راوڑ دے سنگولر ڈگریو تو ہی پوش ہیں ان نعمتونا خودیر دی دا مفرد وال راوڑا واحد وال راوڑا سیغا دا واحد اصل کی یا خدا اسم جنس دے نہ اسم جنس چی دا واحد تسنیہ جمع ٹول دفارا دی یا نعمت واحد راڑا مفرد راڑا پید بار دے چی کون کا نعمتون یا واللہ دے وما بکم من نعمتن فمن اللہ واس با آدھے کنی عمو زارتوں باتنا وان تعود نعمت اللہ دا تخصوها نعمت کون کی یا واللہ دے بلتو نعمت نشی کور فبی ای آلہ ربکمہ تکذبان وش دی وجنہ مفرد گراوڑا اذکرو نعمتی یاد کئی زمان نعمتونا اللہ تی آغا نعمتونا انعام تو علیکم چکڑی میر پتاسو باندی آغا مرس روان دی آیت نمبر 49 نرسو وانی فضلتو کمر العالمین او ما غرکڑی تادو بمخلوقات اخبر زمانی باندی العالمین نا مراد الف لام دا عهد دی دا دا استغراق نیچی نیچی پا هر زمانا پا طول و خلقو دکا کدا مانوشین دا غلط دا دکا طول و خلقو که نبی علیہ السلام دے نور پیغمبران دی صحابہ کرام دی نو بنی اسرائیل پا دی خود قرآن دا و دا قرآن خلاف را دی لگا درے میں صدروں میں سفارہ کی آیت نمبر 111 گو رہی کون تم خیر امت اخریت الناس یہی تاسو غورا امت غورا ڈالا دتے غورا ڈالا چاہ تو منگتا ہوئے اخرجت للناس رایسته شوی د فرض خلقو د اصلاح نو قرآن هم مونږ ته غوره ډله وایي نو که ته دا وایې چې ما غوره کړې تا د په ټولو مخلوقاتو دا غلطه خبره ټولو مخلوقاتو کې نور هم پیغمبران دي نبی علیه السلام هم دي صحابه کرام هم دي نو دا خو د واقعي نه خلاف ده دا نه ټیکي نو اوس مونږ د العالمین مراد عهد عهدي واغسل ده لکه دا خپل زمانه ستاسو زمانه کې ولی په هغه زمانه کې
صرف دای موحدینو نور ټول مشرکانو دای د الله کتاب ته ناسو نور ټول نه کې ناسو نو کم خلق د الله کتاب ته کینه موحد شین دا پغه هغه زمانه دا بهترین خلق کی لکه خیرکم من تعلم القران وعلمه غرب تاسو کې اوزو چې قران از دکه بل ته خی وه پټولو کې غره اکثر غلطی چې راضی د ناپوهه ناراضی کوم خلق چې نه پویږي نه وګوره باندې سره په موږ باندې غره دي په صحابه غره دي یو ملحد انسان دی په دې ډول کې یو منادره کړي مولا سره نو مولا برید خری دی او دی په کتابونه کې دی په لیکې دی اړ په بوګوس کې نه ځا شانتي انا دا دغه وتای چې مون خو بنی اسماعیل یو با مون خو بنی اسرائیل یو دغه ملحد وتای هغه مولا د دغه نه جامع رشیدیه نه کړ په نور ټاون نه فارغ مفتی اعظم دی انا دی وتای چې مون خو او دغه نه مون خو دغه یو نبی ارسان بنی اسماعیل او ته ما ته خو یو ځای کې بنی اسماعیل قران کې ورته کې ها بنی اسماعیل دی دی وای نه نه منګ وای اوچت خلک اته انا وته مونږ چې مونږ یو نو بیا مونږ بنی اسرائیل یو کنه او اینا نه مونږ بنی اسرائیل یو انا خیر هغه وته وای ګور دې په وای تاسو دې لوی ځا دل خیم کنه وای چې اه نه صراط المستقیم صراط الذين انعمت عليهم لار دا غچا چې تا انعام کړل په غی باندې هر اگر ته خو یی باندې کلک کا نو غنه ابتخل وکم معلومه نو هغوی په قرآن کې دي یو دغه آیات یاد کړه آیت نمبر 46 چې یا بنی اسرائیل دا آیت نمبر دا ورته یاد کړه دا آیت نمبر 47 یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین انعمت علیکم ما په تاسو انعام کړی نو خو بنی اسرائیل بنی اسرائیل موږ یو کنه بنی اسرائیل په کوم چاره او کوم ځای دی پکې نو سره دا د ګړبړ کړه هغه مفتی اعظم هغه جواب نور دی بالکل جواب بل بل اته وته خو آیت نمبر 120 په دې صورت کې 120 هغه غالمان چې ار تم دغه شان آیت 120 نه 123 122 یا بنی اسرائیل کو نه ماته الله تعالی ته علیکم او انی فضلتم علی العالمین نو یالت قران وای چې انعمت علی ما تاسو احسان کړی دلته وای انعمت علی صراط الذین انعمت علیهم پلار داغه چا چې ما په انعام کړی نو بل ناغه انعام په یاب ته کوم ځای کې ما سوکی نو قران چې یا بنی اسرائیل کو نه ماته الله تعالی انعمت علیکم نو بنی اسرائیل دی کنه د دې مراد بنی اسرائیل ا مولا غره چل خطا کړی چې قران نیولې هغه د سره مولا نی ابا چا تاسو خبرو کی او دغه ملحد چې هغه په قران پویده هغه تحریف کو آداب په پویده نه دا بولاته به لکه دای په نصاب کې قران نشته شپارت کاله به دیرګ مدرسه کې قران بزدان کی او د چرادو د مفتی دی او د مولار د داره نو اکثر غلطه چې راځي د جهالت نه راځي زمون کتابونو کې بعضو کتابونو کې الفاظ راځي نو خلق په پوه نشي یا مشرک شي یا ملحد شي داخل وجنا لکه مثلا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه کتاب کرا دی قدمی هذا على رقب كل ولي قدمی هذا على رقب كل ولي و اذا ما قدم چه ده لفظی معنا ده هر ولی پسټ باندې ده نو کوم چې ملحدین دي او یو ورځ هغه کافر شه ځکه کلی ولی کې پیغمبرانو دي صاحب کرام دي انده غداینم ځان چت کړي وای دا ملحد دی دا باندې دا وای دا غره یعنی غلط کار کړي او کوم چې مشرکان وي وګوره شیخ عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه پیغمبرانو چته صاحبونو چته هغه ګمراه شو اده کل ولی نه مراد کل عرفی ده لکه منگا وعلم آدم اسماء کل لها کل نه مراد کل عرفی یعنی آغا زمانه که علا رأس علا رقب کل ولی یعنی آغا زمانه چکا ما اولیاء دی
دای پسرت دا زما قدم دی قدم نو را درجه دا ان زما درجه اوچتا دا واسه ولی په هغه زمانه کې چې کوم علما او حق پرستو خو لیکن هغه حق نشي ویلی کله کله یو حق فرض عالمي خو نشي ویلی حق کمزور وي حکومت داسې خطرناک ارادو کې بادشاه خو سنی و خلیفه لیک وزیر اعظم چې و هغه اکثر وزیران او جرنل اپه کې شیهګانو نچې چا به د شیهو خلاف کو د توحید به بیانو ابه مرو نو شیخ عبدالقادر جیلانی دغه ورځ کې فاسده او پروانو را خپل مرګ و ډیر تکلیفونه یو خوړل ول یو خوړل جیلون ته لاړه لیکن هغه شیهګانو چې کوم بیړی ډوبه کړی وه د توحید په د توحید په دریاب د شرکې اکې راویسته ده وایي د دولس کالو بیړی را دولس کالو بیړی دکه د شرک د دریاب نه هغه د توحید بیړی راستې وه دی وجې نه د هغه باره کې راځي چې هغه وایي قدمی هذا علی راسی کل ولی کل قدمی هذا علی رقبی کل ولی دا یې معنی ده چې زما قدم یا زما درجه د هر ولی د هغه زمانې په اولیا باندې پاسه دا معنی ولی هغه بیان ونه کړی شي ما وکړی شي لکه موږ دې زمانه کې وو چې شل قرآن د ټولو علما د پاسه دی ولی پاسه دی د یو عالم پېچان په دې نه چې هغه نه ډېر کتابونه ویلي یا ډېر کتابونه لیکلي نه نه عالم وارث د پیغمبر پیغمبرانو کې کوم یو پیغمبر کتابونه لیکلي یو پیغمبر تاسو معلوم دی چې کتابونه لیکلي یو هم نه لیکل زمونږ نبی صلی الله علیه وسلم یو کتاب لیکلی نه د پیغمبر مشن دا دی چې عوامو ته د الله کتاب ورسوي دا د پیغمبر مشن دی اوس هم چې یو عالم ته معلومې چې دا صحیح عالم دی او که غلط عالم ته به ګورې چې هغه دغه کارکردګي څه ده چې عوامو ته څوره خلکو ته هغه قرآن رسول دی بس نو که فرض که دا ماشومه لیکي دا او د ده پنځه شپېته اتیا کسان شاګردان وي او بیا یې کله ستک اندر نو دا لوی عالم دی د هغه پنډت نه هغه چې لوی مفتي ورته وایي چې د هغه یو شاګرد نو قرآن نشته ځان ته برید خریلي وایي زه مفتي اعظم یم اخر وایي دا مفتي اعظم دی او یو کس دی قرآن دی د هغه نه دا ښه دی د هغه نه دغه ماشوم به ښي د هغه نه به دای وښي چې دی خو یو لسو کسانو ته قرآن خو خامخا ښي یا پنځو ته ښي واشه نو زمونږ د ملک خو مصیبت دا دی زمونږ واوشه قرآن د ټول د پاسه ولې دی نن چې څوره په دنیا کې درسونه کېږي نو چې د شعر قرآن شاګردانې کوي پښتانه ما پنجاب کې د شعر قرآن ملګري وو لکه شیخ غلام الله خان رحمت الله علیه خو د هغه څوک شته نه چې امیانو کې هغه درس وکړي حالانکه هم درسونه ډېر کړي دارنګه نور هم ډېر وو عنایت الله شاه بخارو د هغه هم درس نشته دارنګه نور قاضی شمشودین دا غوم نشته دغه شاګردان یو درس نشه چرته دارنګ قاضی نور محمد دا غوم نشته دارنګ د عطا الله بن دیالوی پلار بن دیالوی صاحب امیر محمد بن دیالوی دا غوم نشته نو موږ د شریف قران قدم د ارچا د پد ارچا نه مراده پدې د مانک چې کوم علما وو چې پدې د مانک توحید چا نشه بیانوله قران چا نشه بیانوله او شیخ بیان کوه نو دا ځان سره نوټ کوي چې عالم په دې مه پېژني نو مې ډېر دی چې خلک ویل ډېر مفتي اعظم دی او فتوی کوي او کتابونه لیکلي نه کتابونه خو هر تړی به ولیکي په ګوټ کې به کتاب دا خو چې په میدان باندې توحید بیان کړي الی پته رېږي چې هر قسم خلک ورته ناست وي د مرګ خطره په کې او دې توحید بیان کړي دکه اثر شی دی نو العالمین نه مراد د هغه زمانی مخلوقات یادی چې هغه زمانه کې ټول مشرکانو او دا موحدینو دا کتاب والو ټول جاهلانو دارنګې بایزید بستانی رحمت الله علیه دا عالم تیر شوی دی یو صوفی عالم دی نیک سړی و کېدی د الله ولی د هغه په کتابونو کې راځي د هغه اقوال هغه وایي لوائی ارفع من لوائی محمد دین صلی اللہ علیہ وسلم لوا جنڈی تو ہوئی لوائی ایت نسبت تا زما جنڈا ارفع اوچتا دا لفظی مانا دا
مل لوای محمد نبی اسلام جانډی نه نو دا خو ښکارا کو پر دی نو چې کوم ملحدین ملحدین دي نغه دا خو یو کافر شه په دیوانه او کوم چې مشرکان دي نغه یو ګراو کنه بو بایدی بستامی لوی ولی دی اقوایی چه ده ما جنده ده نبی اسلام نوچه ده مطلب دوی او دیا و یوچه ده پیغمبران دام گم راشا او سای پدی پوانی چه من ده غدا ایک شه ده من پدی رو مانو را دی من اجلیوم را دی کلا من اکثر من ابتدائی را دی یعنی زیدون افضل من عمرن زید افضل ده ده او ده من ابتدائی را زید افضل ده د عمر نه دا ٹھیک دا او کله کله من چې کوم دی هغه په دغه معنا نه راځي کله کله غوی اجلی اجلیه یعنی وجه سببیه لوای من سببیه اجل اجلیه معنی سببیه لوای ارفع من لوای محمد زما جنډو چا د په سبب د جنډې د نبی اسلام پوه شئ یعنی زما جنډه ولې اوچته شه چې ما خپله جنډه د نبی اسلام جنډې د لاندې وروڼه زما جنډه اوچته شه اوس دې کوم څه فرق دیشه چې یو سړی په دې فرق نه پوهېږي نو هغه کافر شي ملحد شي لکه تا سورت یوسف وګورئ لږه اوس به ته یو نمونه دی بین وخیمه آیت نمبر 86 پار نمبر 13 سورة يوسف قال ويعقوب الاسلام انما اشكو يقين ذخ كاركوما بسي خبال درد وحزن خبال غم الى الله الله وعلم من الله هذا قوية ما دا اللانا هذا خب قوية ما دا اللانا داخل من تاغا كوي من دي ابتدائي قرد بيه من دا اللانا خب قوية ما نا من الله د خو پوېما د طرف د نه الله نه الله مالا علم را کړې خو دا معنی شو وعلم او د خو پوېما من الله د طرف د الله نه پاک تاسو په نو پوېږي نو دا ځان ډیر دا نه وي چې تاسو پوېږي نه او شی به نه غلطي ګل کدي دا مون چې کوت کورو الته وی زایو مون په نو کوي نو پوېږي د قران اور کې نه به چې مونږ او ځل یو کنه ما به تاسو ګو ځلې استاد قرآن کوي چې انی فضلت على العالمین نو قرآن را ته خو ګره ها داده عیسائی لکو ډیر خالقو مان نو میر شه دا د زمانه به دوه درې کال کوم زم غره کال کانو د کو تعالی کو اوس مون اوس ما غالق کاری ابا موډه مون موډه ګان نو ماته قرآن استاد قرآن کوي چې ګره وا او انی یا بنی اسرائیل اذكر نعمتي التي او بنی اسرائیل او اولاد یعقوب هم یاد کړئ نعمتونه زما آغا انعام تو علیم چې کړم په تاسو باندې وانی چې کړم دې په تاسو او یقینا زه چې ما فضلت غره کړم تاسو علل عالمین په ټول مخلوقات باندې ټول مخلوقات کو مسلمانان راوي او موږ در باندې شه ما منل نه هغه به ستاسو کتاب ما نه درنه منم ویول نه ما منم منو زه په یوګم نه خو منم نه دا چې بیا مونږ قرآن وینو یا پوه شو وای دا خو مونږ پوهېږو نه پدې دی وجه نه مونږ وایو چې قرآن زده کول فرض دی په مسلمان باندې ځکه کافران چې دي نو هغه خو داسې ځایونه کتلي دي کنه قاضیانانو څخه دا ځایونه شته په قرآن کې چې د هغې نه دا ثابتوي چې عیسی علیه السلام وفات شوی دی یا عیسی انی متوفیکا رسو دې په دې صورت به راشي یا عیسی انی متوفیکا ای عیسی زه تا مړوما نو ګوره هغه مړ دی ادا نور ځایونه ته ته وایي چې وګوره عیسی علیه السلام مړ شوی دی او اوس دغه د هغه په ځای باندې راغلی د هغې نه د مسیح موعود نه مراد چې کوم دی قاضیانې دی غلام احمد قاضیانې نو ته خو ته به څه وایې یا به جنګ کې وتره یا به غلی کېږي بیا نو چې قرآن دې ویلې ته به راګرځې دې دا معنا نه مړ ته پوهېږي قرآن فرض پر مسلمان باندې که چېرې مسلمان ځان ته وایي که نه مسلمان نو کوي چېرته چې کوي چې تا د قرآن ته هېڅ څوک هم نشي خرابولی او به تاته یو ځای که متشابهاتو کې به تا ته لګیا شي ته به ته لس ځایو نور هچې دې څه معنا دې څه معنا دې څه معنا وار به ته خطا شي د دې وجه نه مونږ وو چې قرآن زده کوي په خپلو بچو یې زده کوي که خپل بچي بچکول غواړي
حدیث کرا دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا علی ستکون فتن دا حدیث در دیر بیانو ما دا فارا ترغیم یا علی ستکون فتنتون اے علی یا فتنه پا ماند فتن دے یا فتنتون دا دا تنوین دا فارا تعظیم دا دی مشانا فتنه براشی طول معنی دوار دی کلمنگا دی جمع مانو کلا دا مفردو کو اے علی دیر فتنه براش یا اے علی سر دیر روی دی مشانا فتنه براش نو قلت ماوی چه مل مخرج می رہا یاد اللہ پیغمبرا دا فتنونا بسنگ بچ کی گو یاد غٹ ہے دی مشانا فتنه بسنگ بچ کی ماتے چی کتاب اللہ دا اللہ پی کتاب دا نوی رہا تھا چی جہاد با کوئی نمبر خلاصی گی آیا مزون با دیر کوئی یا بروجینی سی یا اتفاق پر گا نا کتاب اللہ یا اٹھے کہ چی پدی قرآن بان وساد مزون ٹھیک شی اتفاق بورا جہاد ہم دیکھر رہا کتاب اللہ کتاب اللہ دارنگی نبی اسلام فرمائلو ترک تو فیکم امرین پتا تو دوشیان فریدم لان تزدلو ما تمسکتم بهما چری با گمراہ نشی تاسو سوکم نشی گمراہ کولے ما تمسکتم بهما سو پر تاسو دوشیان مضبوط دیوری یو کتاب اللہ بیم سنت رسول اللہ دا اللہ کتاب پا عقیدہ کی سنت در رسول اللہ سام پا عمل کے نو چری سوکم نشی گمراہ کولے شیطان انا انگریزان نہ ہندوان انا بلاتیان نہ پیران اس حکم نشی گمراہ کو لان تذبیر او پا قرآن کے پسر درما سپارا کے پا دوے مکوائی کیفا تک پرونا وانتم تطلع علیکم آیات اللہ وفی قرآن سرنگ میں کافران شئی نشن کافران کے جتا تو دا اللہ کتاب دستے شی اور سنت در کیوی مطلب داری سڑی سا قرآن اور سنتی سو گمراہ کو لنشی دارنگ سورتا ہا کرا دی 123 کے فمان فمائی تبا ہو دا قالا بیتا منہ جمیع بعضکم البعض نادو فائم یاتینکم منی ہو دا فمائی تبا ہو دا کچھ راگتا ہو زمان تردنا کتاب نو چاچ زمان کتاب تابدارو کا نو فلا ذلو چری با گمراہ نشی دنیا کی نی شیطان گمراہ کولشی ناکارا پیر ناکارا مولا ولا اشکانا بدبخت شی خیر کی جہنم تبران شی دا ټول نصوص دی په دی باندې دینه ثابت شو چې قران نه ویلی هغه جهنم نه نشي بچ کېدی و دنیا کې د ګمراهۍ نه نشي بچ کېدی چې قران نه ویلی نو انی فضلتکم که خپل بچی بچ کول غواړي خان خپل لونه بچ کول غواړي د معاشره ته مول غواړي قران خو بس قران زده کې قران خو وای نو مولانو د پیرانو خبر فری هغه د چا ایجنټان دی هغه د چا په ایجنډا باندې کار کوي جیوی دیل علوم پکار دی دقا حرامیان دی ہر سوک چی دی ہر سوک دی کبریت اخری دی کبریت وقت رشتے خوچے وائی چی قرآن نی ضروری دقا ایجنٹ دی انگریزان بس دبان دسخط ہوگا دا ایجنٹ دی کرخ پیدا ترکی چرخ و دا مولانا دی دا حرامی دی دی آیت تو گر وان نی فضل دکم لازیم آنا سا ما غورکڑی تا دو بندی تا دو پٹول مخلوق آدو تو کدا مانو شی نو دا دو قرآن دا خلاف دا پوشه او انگریزان بای منگ روانی غره منگ با دیترائیلیو پوشه پا خبران نو العالمین نمراد دا آغا زمانی مخلوقات اما غره کرد تا تو پا مخلوقات دا خپل زمانی بانی چه تا کما زمانه که واتقو اوسا ترغیب ورکی دا سی اقیده چی گوار تش پا دا بنی اسرائیل طریقہ سوا پا نصب بیزانو چطو چی منگ دا اولیاء و اولادی و منگ مخلوقاتو بانی غوریو پا طول مخلوقاتو منگ لادو عمل تاجت دیشتے اللہ وی گوار پا نصبون باننش خلاصی دے پا عمل بخلاصی گے واتقو یومن اوی رگی دا عذاب دا غردنا واتقو عذاب یومن دے خوا دیتا یعنی مذاب حضب کرے رے دا یوم نا دا یوم مذابون الیهی دیتا وی یوم آدھر مذاب یوم و تکو عذاب یوم او یاری دا عذاب دا یوی رضینا لا تجزی نفسون
چې بدله بنی شي ورکول یو نیک نفس، نفسونه مراد نیک نفس، پیغمبر ولی وغیرہ. ان نفس دیو بدکار نفس، دا دویم نفس مراد بدکار مشرک نفس، نفس خواه شیان زره بره دورم نشی کوله چی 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 لس دیگره اوری پی چی نهی پی که استل خلا پری دا دا شیان نکره را را چی کبر که لس دیگره اوری پی دورم نشی کوله چی یو دیگره پی کمک یا دو دیگره نشی کوله ان که پلاری وی و که زیه وی و که تری وی و که مامایی وی دورم نشی کوله چی جهنم تا روان کری چی ریوی چی نا جهنم تا مفریدان دا نشی کوله جهنم تا ملیگا دا نشی کوله شیعن او تخود خلقو دا عقیده دا دی ایسانو نزدگری یهودیان چی که منگ ارت کهو نزمونگ بابا جیگان و منگ جهنم تا بیایی لکه صورت عباساو بوری درشم سفارا دا قرآن یو آیاتونه چی دی دیو دا آیاتونه نا دا نور آیاتونه تفسیر کئی صورت عباسا فارا تیس کے درم نمبر صورت ہے صورت عباسا لگو کو رہی آد نمبر 33, 34, 35, 36, 37 فائدہ جا ات سواخا پس کلا چراش رز دا چغی دا قیامت رز دا چغی رز ہوئی دکھ بدا رب ار تھر چغی لوی شور بھئی چغی بھئی یوم آیا فیر المرو فدارت کی تخبی با سڑے من اخید رورنا چی پتا دولی چی رور میں گیر شو دے با تختی چرد دو وجزا گیرن شما خلاصوال خودار کنار دے او سوچتا پتا دولی چی رور میں گیر شو آنو بیر توپک بڑا دو کی دو چی رور اخلاص کم رور میں مر نشی پر دنیا کو اکثر دا تھی کنا یو رور دشمنانو گیر کری دو تا پتا دولی دے دو توپک بڑا دو کے اگر رور لزا رہ تھی لیکن ال تا جدا پتا دو چی رور میں گیر شو اندے و دو خپل و دو پرادی کی مرنی بای تختی با یوم ای فرور مرغو و دارت که تختیبه سڑه من اخی درور خوالنا یرا رور نخوا تختی که دیشی مور پلار نخونن خونن تختی نو گورا و امی ادو مور خوالنا مور نخوا تختی دا مور به یو روایت کرادی دا مور به یو دیگری یو نیکی به کامی انچه دا دویوی نوی به یا بچیا ما نه همیاش مخبر خیطه که گردوله بیا ما دو کالا دخبل سینه دو نیم کال تالا ما پیدر کری اما تالا سپایی با کولا ما با تال دا کچھ بیمار باشنو زبان دا سر بیا کاریدم ما سادر نظام یو نیکی دا بچه را کرده با تو یا ما او موری اخاب و مما تخافی منو زیاریگا ما دا آغشینا چه کمشینا تیاریگی تم دیو نے کہے پتا میں دوام کو مانا دے کی توالے زبگی گیر نہ شبا مور تے ماں بابا خلا دے بابا با کم پر بابا بتختی نا و ابی او پلار پر پلار نہ بتختی جرد پلار ان پلار نے کیوں نہ گڑ دو بیا سو کما دا ٹول من نہ بتختی دا خدا ام من مر خپل فرانہ تو دا خو بالکل حقیقت دے سو پی تنم دیا حقیقت تے چ خدا زویل دی نو دیکھو شک شبہ نیشتا و صاحبت یارا که دیشی مور اپلار لہو تختی و مور لہو تختی کن دا خدینا دا دوی مور جی خدی تا والا مور روی دا دوی مور جی مولای کل نکڑی دا کنن بلشان شوره نو خدینا خوبا و نتختی و صاحبتی او تختی با دا خدی خپلینا خدا با تا چی گوئی آده بایی نا ده بشانو گور تختی با یارا که دیشی زوی خودیر خوب ده زوی نا بونا تختی و بنیه او تختی با دو زوی نا زوی نا زوی با تا چی غوی با گیر شوی آده با تختی منده بایی لکل امره منو ما دفار دی هر یو تان ده دی جانم یان یو ده دی منکرین نا پدارت که شعن یو حالت بایی
یغنیه چې دې به به پروا کړې وي د نور نه به پلار پروا وي نه به د زوی وي نه به د تره وي نه به د ماما وي نه به د ښځې وي نه د مور دي هېچا پروا وي صرف د ځان نفسانفسي نفسانفسي دا خو لا پرېږده څوک معرج وګړی 29 فاره کې دې به څه کوي دې به وایي آیت نمبر 10 نه وګوري آیت نمبر 10 نه د قیامت درې حال درته بیانوي ولا اسأل حميم حميما اتبود بنا کئی یو گرم دوست دیو گرم دوست نا حميم اغا دوست ای بسڑی بانی چی لگ تقریب راش اغا اغا تا گرمی رسی اغا را مندی کئی والا پا دا را بدا گرم دوست جگری دوست جگری دوست اتبود بنا کئی وینی بنا نو اللہ یو با سرو ناو وینی با یو بلا یو بل با وینی چی جہنم کی دی تقریب کی دی یو دور مجرمو خلاصو لپری گورا یواد المجرمو فخیب مجرم لو یفتدی من عذاب یوم اذن ببنی کاش کچھ قربان کریشی لو یفتدی کاش کچھ قربان کی دے کاش کچھ قربان کی دے دا سڑے دا عذاب دارن ببنی زامن خپل دا زامن میں جہان تلار چھو جدا بچ فکورا و صاحبتی او خدا خدا خپل دا خدمه لار جوز د بچو و اخي ارور خپل رور به لار جوز د بچو او فس وزیرت الاتی تو او تبر د هغه دې بو ترات په دنیا کې دا تر تر بو نه لار شي او من فل ارض جميعا اسو تو چې ټول هغه تو چې په مکر ټول دا ټول د جهنم ته لار شي خصوصا انجی بیا دې بچي الله کلا اچرنا نشی چې نور به ستا په ځای لاړ شي انا لظا یقینا دا جهنم لمبی وونکی دی نظات لشوا ایستونکی دی اندامونو لره تدعو څوک به خره دي تدعو رهبري به دا جهنم یا راخکي به دا جهنم من اسو ادبره چې شا کړې وه د الله کتاب ته وتعالله وخته و شا کړې وه امي و قرآن له نه راته شپېته کاله کې دی امي لاړ زمونږ هم یاد وایو او وتوالا مولا ته وز د کړو اما خړو بل کتاب شروع کړو وتوالا وجما فوا اجما کوئی مال دل مرض خو اجما کوئی مال غوندو مال الو خو کیږي خود خرج کوئی نه پچا و لکثر لقمان وره لقمان دا پیشکیت لگان تاسو ته مونږه تعالی را کړی دي اوس کوم سترګې پټې کوچی نه مړه الله غفور رحیم دی الله غفور رحیم دے تو ٹھیک دے الله غفور رحیم دے خو الله قهارم دے گورے ول لیٹ را دے نن کی نہ بیا ور گور بیا ور و پور ہن نو تختی بیا ولنا لکھ صورت ہے آیت نمبر 33 ہو گئی صورت لقمان 21 وفارا یا ایو الناس اتقو ربکم او خلقو یری گئی در افستاب وقش او یومن او یری گئی در عذاب دے وی رازینا لائزی وادن چی بدل بنشور کول فلار عن ولدی در زوی در طرفنا ولا مولودن انا بزیه هو جادن اگر پناور کون کری ان نفسی ان والی طرف دا پلار پر نشی انزارا بر نبا پلار زی بچ کولی یا نزی پلار این واد اللہ حق غیران اللہ واد حق دا اللہ دلتا وی ودقو یومانا ویرگی دا غرازینا این دا عذاب دا غرازینا لا تجدی نفسونا چی بدلا بن شروع دی اللہ پس گور غلق بار زمانو نکی بیا لا تجدی نفسونا چی بدلا بن شروع کولی یو نیک نفس ان نفس دیو بدکار نسو طرف نا شی انزر برا ولا دا یو ولا یقلو منها شفار انا با قبول کرشی دی بدکار طرف نا شفاعت شفارس دا چا چیزو بے خلاص کی شفاعت او دریم ولا یقلو منها آلو نا انا با قبول کرشی دی بدکار نسو طرف نا عدل سفید یا سر رشوت چی پر رشوت بخلاص شی ولا هم ينصرون انا وعد امداد وکړی شي
سلور طریقی په دنیا کې دي د ځان د خلاصولو یا د بل د خلاصولو لکه یو سړی زوی وي یا رور وي هغه څه جنایت وکړي جنایت ګناه ته وایي څوک اولی مړی کی یا زخمی کی یا خدای مک په غلا کې گیر شي یا په زنا کې گیر شي نو حکومت ونیسي نو دارونه خپل قرآن باندې لاړ شي ویره موږ ولا ضمانت کوو ضمانت مطلب دا دی چې موږ سره پرېږده همنګ دي مارو نو کدی وتښتي نو ده په ځای به موږ نیسي دې ته وایي ضمانت نو دی کې لا تجزي نفس عن نفس چې سړی به ځان ورکړي چېره موږ سره پرېږده کدی وتښتي نو موږ واغلن دا ضمانت نشته رومبېلېڼې ور کټ کړه که دا دې خیال وي چې ما له به څوک ضمانت وکړي ضمانت دې نشي کېدی خانه نو چې کله ضمانت به ونه شه په دنیا کې ونه شي داسې موږ پوتان یو دغه د تعطیلونو دې کچرو ته زمونږ خبرې دي بدنصیبې قوم یو په معمولي خبره باندې یو بل اولو یو بل زخمي کړو یو بل تباه کړو نو موږ و تباه کېږو بیا په تاڼو کښې په تعطیلونو کښې چې څوک تاڼو تعطیلونو تللي هغې ته پته ده بیا چې هغوی ورسره بیا څه کوي او چې کور ته کوم پولیس را دي هغه چې ښځو له کوم عزت کي هغه لا جدا د کور نه سامان هم وله اوسي خو لږ ساعت د رور هغه د ترز دوی هغه دغه هغه وایي ما ته یې سترګې برګې برګې ما په دې سر ویشته ما ته یې غوسه وکړه ما ته رانې شه ما په دې سر ویشته نو بیا خوله یې چینګه نیولې یا هغه یې ولي یا جیل ته لاړ شي یا فانسي شي او څه بد حال وي رسوا کېږي په تاڼه کښې په تاثیلونو کښې په کچرو کښې نو کله بیا ځان له ضمانتیان ګوري او چېرته ځان له شفارسیان ګوري او چېرته بیا رشوتونه چروي پوه شي ولا یوخذ منها عدل عدل وایي یعنی عدل ویل کېږي سر برابرتیا ته موږ ترې نه واخېسته فدیه معنې رشوت نو درېیم لېڼه به هم نه چریږي لکه چې په دنیا کښې به سړی شفارس به ونه چلېده نو بیا به وي داسې کوو یاره پیسې به وچلو نو پیسې به وچلو ولا خلو من ده زن کلي کښې یو کس و نو مالک را خلاص شو په څه کړ چا را خلاص کړې وې کاته ځم بابا کړه ما کاته ځم بابا چېرته وو جیب نه لوټ را وباسه وایي دا نه وایي دا مې ورکړه وایي شفارسوک کار لم دا وایي دا شفارسوک نه شي رد کولی وایي دا ډېر زورور شفارس دی ځکه پاکستان جوړ کړی آخر که نه د ده شفارس به څنګه رد کېږي چې دی ورته وښې چې دا شی دی ولا یوخذ منها عدل انه به قبول کړه چې دې بدکار ناست د طرف نه عدل څه فدیه څه رشوت دا درې څلورمه طریقه دا وه چې یو مشهور او معروف سړی سیاسي لیډر یا د قبیلې مشر ګیر شي د قبیلې خلک را وځي روډونه بلاک کړي یا چېرته دغه ته ور شي کچرو ته او هلته کښې کښېنې بوک اړتالو کښې وایي زموږ دا بوک اړتال تر هغې پورې تر څو پورې چې زمونږ لیډر نه وي پرېښې وشي سټرایک ورته وایي په حکومت باندې یو دباغ ورته نو ولا سرونه دغه څلورم انه به د امداد وکړی شي دا یاد ما په دغه کښې وایي زما یو وخت کښې په تخبایه کښې د وکیلانو په بار کښې وکیلان چې بیا لانی تللېده یو کمره یې کنه ته بار وایي غالبا نو هغې کښې ما درس وړ زمونږ یو ملګری د اتیانو حاجي سید شاه الله دې وبخښي الله ته معافي و زورور سړی وو نو هغه ما ته وایي چېرته شان زما دوستان دي وکیلان دي او ډېر تکړه وکیلان دي د های کورټ دغه وو نو د هغه یې د قرآن ته شوق دی نو کو ته شروع کړم نو ماهره او ډېر لرې دی هلکه حاجي صاحب یاره که ته همت وکړې نو ما یې ده شروع کوم زه خو هم دغه شان ما شروع کوم ما ته که چا ووایي چې په لاهور کښې در تاسو یو ادمي خو کوي زه به هم بس شروع کوم ورته زما قرآن سره مینه ده بس پاره ده چې زه بیا په خپل سمي زما دې وخت نه به کښېنمه سهار له ورسم که ماقام در شي سهار به کښېنم زه به پیسې زم زه هم نه اخلم پیسې هم نه اخلم خپله کره لګم که ما ته چې پینډه یې کراچۍ کښې در زه به ورته ځم زما بس شوق دی قرآن سره او دا هم یو شوق دی او د مخلوقات د پاره چې د الله مخلوق ته د الله کتاب ورسي ځکه ما ته پته چې بغیر د الله د کتاب نه یو انسان د الله نزدیکت ته نه شي رسېدی
یو انسان داغا عقیده شریک کړي، یو انسان جنت ته نشتلی. زما عقیده دا ده، چېرته زما عقیده دا ده، بیا په کار دا چې هر چاته قرآن رسوم، نو ما ته هغوی نو ماته ما زه بس ټیک دردم به شفی خان سره مې سلا وکړه، نو هغوی بس ټیک ده، نو خو خپل خوب نه خرامم، خو د زیارت پر ورځنګه درسو دا یو ورځ قربان شه د قرآن نه. نو مونږ دلته شپږ بجې روان شو، نو اتو له مورسو مونږ د اتو تر نهو بجو پورې مونږ عین ټایم دغه کړو چې بس دا یو ګنټه مونږ درسو، چې اته بجې مو خلاص کړو، هغې به چای تیاره کړو، بسکټ بسکټ به رام نه خو نه دا خو مېلمستیا دا خو زه په دغه درکړو چې دې دا لرانه منو هغه ورځو کې د ایم ایم ای حکومت جوړ شو، هغه ورځو کې د ایم ایم ای حکومت جوړ شو، دا تقریبا 2003 و. نو نه نه لا نو جوړ شوی 2003 نه، مخکې 2002 هغه ورځو کې دغه جلسي جلوسونه کېده، نو دی سره چا څه زیاتی کړو سوله والم چې چل څه زیاتی کړو، نو دی روډونه بلاک کړو، ایم ایم ای حکومت ټول روډو یې بلاک کړو. اخبارونو کې بله راغله چې ډېرې زنانه وې چې دغه ته تللې هسپتال ته د ډېریو کیسې وو، او د لارې بندې نو په لاره کې بس ښځې مړې شوې، ډېر سړیو چې چاویشت وو د هغې نه وینې بایدې، او لاره کې روډونه یې بلاک کړو، هغه کسان مړه شو، ډېر ماشومان چې کوټې نه راغورځېدلي وو هغې وړه په لاره باندې لارې بندې وې، او سیمېچ ته ونه رسولی شو ډاکټر له پلارم لري شو ان زما دې ورو ده در په ونه کړو، نو دا دا چې راغه دا چې لارې باندې کې دغه وکي، نو ما وی ما ګوره نبی اسلام ویلو چې تاسو لارې کولاو کوي جمعه تنگ کوي خیر خو لار کو ځکه لار دا د عامو خلکو لپاره چې د لار امون رب ولا تکلیف دي. نبی اسلام سکتان په لار کې نه ځنه، نبی اسلام ته چې لار کې نه ته د لار حق بادا کوي، او د لار حق ادا کول څه دي؟ د لار حق ادا کول چې سیټ ته کینې چې لار آزاد وي، او دویم دا چې د کورای د سلام جواب ورکوي وي ښه پوه شي. نو ما وی ګوره د لارې بند کړې، نو ډېر زنانه مړې شو غریبانانې، او دارنګه ډېر خلکو چې هغې پور هغې ته اټه ټیک شو، او غیر هغه رسول وغوښتل لارې دې بند کړې، خو دا رسې په لار کې کسان غریبانان اټه ټیک والا. نو خیر هغه ما چې دغه خلاص کړ، نو یو کس وو وکیلو ما ته وی استاد یو تپوس کوم، نو پوه شو ما دا خو دا جوړ دی، ما ته نه مو کوم وی نه کوم، او هغه کې 9 بجې شوې، 9 بجې به بیا دغه شروع کې ځکه ای ججان ته ویلو وکیلانو چې موږ ور دا نه مخکې نشو راتلی، اتي خو حاضر خو 8 بجې وه، موږ به 9 بجې راځو. ججان وی ولی موږ در شروع وی دا ټیک ده، چې وکیلان ټول یو ځای ان ججان خو خدای ته مختاج چې وکیل دی جج په سره ته کوي، نو چې 9 بجې وشه ما موږ وزر پور نو څو چې خپل جوړه د ورشي انو واشه، نو 9 بجې شو دي او زه غوښتم ته پوس کوم دوه تام مکو وای نه کوم ما مکو ویره کوم مې لکه خپه بشه ګوره که وینم نه خپه کیم ما زه وکم نوی تاسو وای کنه چې دا لارې بندول ناروا دي، او ام ام ای والا مولیانو ګناه وکړه، دا نبی اسلام چې لار بنده کړه، ما نبی اسلام چا ته بنده کړه؟ وی چې هغه د قریشو قافلې، ما قریش مسلمانانو کافرانو وخت کې چې نبی اسلام لار بنده کړه، وی کافر ما تاسو کافرانو ته بنده کړه؟ د پوه شو ما دا چې ما اسلامي واله یا ام ام ای دا مولیانو واله ما تاسو کافران ته ما دا عام خلک کافران دا بچی چې کېده د مړې شوې، او دا چې په ټوپکو لګېدلي او مړ شو په لاره کې، دا هارټ اټیک چې ورته شو په لاره مړ شو، تاسو لا ته هر څو کسان چې پېدو یا شپږ ورته مړ دا کافران. نو څه ووایې نه هغه سید شاه جلیر ګرم و، هغه ته به دور ته ما اچوه، هغې راوې ته لر شتې هغه سړی ویرېد، هغه ما ته کېنه جي کېنه، ما دا ستا خبرې نه، ما دا زما خبرې در بدمانشو خبر نی نما کینو. نو خیر ما غطا گور ما تا تا ہوئی چی تا پوس مکو خو تا نمانی که دی ولا همیون سرون نبا دا امداد اکرشی چی مطا چی جمگتا باز جوڑ کی لاری ببن، نو لاری سل بندی روانه او سر یو کری دو حکومت دا مطالبه کئی، از ما موٹر ری شیشی ما تای سا لارای لسا بس دا شیشی ما تای دا دکان تا ورو لگئی،
دا د دې ملک حال ده په داسې ملک کې به څنګه ترقی وشي داسې ملک باندې الله رحمت راشي چې مطالبې د حکومت نه وي اپراپرټی د خلکو خرابوي یا به یا به سر بل چا څه کړي څوک چا بوله زی ویشته ا دې به لاړ شي د حکومت ځایونه پروانه وي یا لکه دا کوم قانون د سازا او روډونه مې بلاک کړي ولا هم ینصرون دا څلور طریقې په دنیا کې پنځمه طریقه نه خلاصول ا څلور باندې اشاره څه ده چې عمل باندې بخلاتی گئی خان په دین شخص راشد دغه مدبولا دی مدفیر دی ما زما وتیلی دی ما پلان کې نه نه په خپل عمل بخلاتی سوق د خلاصول نشي یا بنی اسرائیل او اولاد یعقوب علیہ السلام اذکر نعمتی یاد کئ زما نعمتونه التي آنعمتنا نعمت عليكم چکړم پتا سو باندې واني فضلتكم ابيشک ما غورکړی وي تاسو غورکړی مې یی داسې ما ابيشک غورکړی مې یی تاسو په مخلوقات د خپل زمانه باندې یادات و او غورکړی مې وای دا ما نه بخی اما غورکړی وای په مخلوقات د خپل زمانه هغه زمانه کې چې کوم کافرانو او تاسو موحدین تاسو غوړ وای تاسو کوچات وای او دې زمانہ کې مؤمنان چې کوم یغه موحدین او هغه چات دي غوړ دي وتقو یومنا او یری گئی دا عذاب د یو رزنا لا تجدی نفسنا چې بدل باندې شور کولې یو نیک نفس یعنی پیغمبر ولی ان نفس دې او بدکار نفس نه ان کپلاری وی کزی وی کروری کماما وی شای ان زرابر چو ڈگری پی کما کی جایو یا رو بس جانمنا ولا یقبلو منا شفاعتو انا با قبول کرشی دی بدکار نفس در طرفنا شفاعتو شفارس ولا او خدو منا عدلو انا با قبول کرشی نبا قبول کرشی یعنی منا دی بدکار نفس در طرفنا عدلو سفید یا سرشواتو ولا من سرون انا والے بدکار و خلق کو امداد اکڑی سوک بے امداد اکڑی و خلاص بے کی جہنم نہ